در साउथ अफ्रीका ओपनर बैट्समैन हाशिम आमला دی جی پیژنې به ډېر ښه پیژنې په साउथ अफ्रीका کې یو قبیله د مسلمانه کا اکثر کرکټ کھلاڑیان چې کوم وي دی چې کله د کرکټ نه ریټایرډ شي نو دوی کار سوي پلازا جوړول بزنس زیاتول فلانه بزنس شروع کول فلانه برانډ جوړول او بل طرف ته هاشم آملا د چې څومره کرکټ کې د څومره پیسې هم ګټلې ده نو هغه د په تبلیغ باندې لګول شروع کړی دي ویل اینڈ ګډ هاشم آملا په خپل کرکټ کیریئر کې یو ډیر سوبر انسان یو ډیر نایس انسان یو ډیر کول مایند انسان او ډیر ښه کھلاړي هاشم آملا از ا اوپنر د ساوث افریقا د لپاره ډیر کھلاړیان مطلب ډیر ښه ریکارډونه جوړ کړی دي اوس هاشم آملا په دغه کې مکمل ډیټیل در کوم هاشم آملا چې کوم دی لیجنڈری کرکٹ هاشم آملا کی محنت रंग ले आई। अफ्रीका के शमाली इलाका लम्पोपो में पूरे महल्ले ने एक साथ कलमा पढ़कर इस्लाम में दाखिल हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक हाशिम आमला गुज़श्ता काफ़ी अरसे से जब से क्रिकेट से रिटायर्ड हो गए हैं जनूबी अफ्रीका के शमाली इलाकों में तबलीग का सिलसिला जारी रखा हुआ है। लकदा सुबकतरी नहीं हुई दा जंगलियान खलक थी नौ दगा जंगलियान खलक چې کوم دا په افریقا کې شمالي علاقہ چې کومه ده هلته ډېر زیات دي او چې کله نه مطلب د هاشم آملا کرکټ نه ریټایرډ شوی دی نو هغه دغه طرف ته رخ کړی دی او دغه خلکو له یې د الله پاک دین رسولو کوشش کړی دی لکه په دنیا کې اوس هم داسې خلک شته دی چې هغوی ناواقفه دي چې په دنیا کې لا مسلمان مذهب هم شته دی او دغه خلک په د قیامت پر ورځ موږ نه ګیله کوي چې تاسو خو مسلمانان شوي وئ تاسو خو الله پاک مسلمانان پیدا کوي تاسو له خو الله پاک دا دین در رسول او تاسو موږ ته ولې نه دی را رسولی نو هغې دپاره هاشم آملا ډېر سخت محنت شروع کړی ایون د پاکستان نه هم ډېر تبلیغي قافلې چې کوم دي ساوث افریقې ته ځي ساوث افریقا کې داسې ځنګلي خلک اوس هم شته چې هغه مطلب ډېر د دنیا ناواقفه خلک دي نو هاشم آملا هم په دغه علاقو کې خپل کار شروع کر दे और मख और जी इस हवाले से हाशिम आमला ने 3 दिन पहले अपने साथियों के साथ एक महल्ले में गए 3 दिन तक इनके साथ रहे और इस दौरान इनको समझाते रहे इस्लाम के हवाले से और वो महल्ला फिर पूरा हाशिम आमला के अखलाक से मुतासर होकर मुसलमान हो गए और जुम्मा के दिन पूरे महल्ले ने साथ बैठकर 7 खवातीन और मर्द 60 खवातीन और मर्द شپېته خزو او سړو چې کوم دی اسلام قبول کړی دی او هاشم آملا دغه علاقه کې د جومات جوړولو اعلان هم وکړو په خپلو پیسو باندې دغه علاقه کې به جومات نو خامخا چې خلک مسلمانان شو او ښه جومات جوړېدو نه پس هغې کې بیا استادان ساتل هم هغه هاشم آملا ووي چې دې دلته جومات جوړ شي پکې استادان به هم زه ساتمه چې هغه د خلکو له دین وښیي هغه د خلکو له اسلام وښیي د خلکو له قرآن وښیي د خلکو له د مونځ طریقې د اسلام ټول رکنز چې کوم دي هغه ورته وښیي نو هاشم آملا ویلډن هاشم آملا ته د الله پاک نور هم ژوند او برکت ورکړي الله پاک ته د په مال او دولت کې برکت نور هم واچوي چې د دومره غټ خدمت کوي د اسلام جی نو ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو مخکې ملګرو له ضرور رسو